بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره دا بار بار لیکلو مقصد ما دا دی چې تاسو ته د پروګرام د کمپوزیشن یا د لیکلو په طریقه باندې پوه شو چې رټې په نه لګوو چې دغه کې زموږ چې د کوم شي ضرورت وي او ما کوډ پکې اډ کوو. دلته ما چې وکړو ما یو امټي بلاک جوړ کړلو د څه شي دپاره د دغه کلاس دپاره. په دغه کې چې زه کوم فیچر راشم اب په بعد کې پکې واچم. نارملی موږ سره په مین فنکشن کې دننه موږ شی کو موږ د دغه کلاس آبجیکټ جوړو. نو زه ټولو نه پهله مو ولیکلو کلاس نامه وی دغه نه پاس مې جنرالایز آبجیکټ ډیکلیئر کړلو. دا به ما له اوس په دغه باندې ایرر نه راکوي. که زه دا ګوره فار ایگزامپل دا ما څه شی کړلو په دغه کې زه اپریټر اوورلوډینګ کم او اوورلوډینګ سره سره هغه اوورلوډینګ چې په کوم کې به ما سره څه وي ریټرن ویلیو وي. او دا چونکې زه په پښتو کې ریکارډ کوم ځکه چې ما ورسره په سیریز کې چینل دپاره په اردو کې هم سټارټ کړي نو ځکه به زه دغه سره مینینګفل نامه به ورکړم چې په بعد کې ما ته پته لګي. دا اوس ما څه وکړلو ما صرف سکیچ ولیکلو خو دا به زه په سیمیکولن باندې ختم کم. دا سکیچ مو ولیکلو دلته مې دا سکیچ څه شی جوړ کړلو یو آبجیکټ مې جوړ کړلو ګورو چې دا ماله ایرر راکوي که نه راکوي. کمپایل مې کړلو دا ټیک دی. فی الحال پکې ممبر نشته ټیک خو دی سینټیکس خو یې ټیک دی. اوس چې دغه کې زه کوم ممبر اچم اب اتومیټیکلی د دغه آبجیکټ ممبر جوړیږي. اولنی زه چې کوم ما د ایکسس پرایویټ سپیسیفایر نه لاندې یو ویریبل جوړ کړلو فار ایگزامپل انټیجر ا. بیا مې څه شی جوړ کړلو فار ایگزامپل فلوټ بی. بیا مې څه شی جوړ کړلو فار ایگزامپل ډبل سی یا ډي. او بیا مې څه وکړلو فار ایگزامپل لانګ ال. اوس په دغه کې ما ملټیپل ویریبل واخیستل کنه. اوس د دغه ویریبل د انیشلایزیشن دپاره بهتره خبره ده چې زه څه شی ولیکم ځکه چې زه یو بریج جوړم زه یو باونډري لاین ډیکلیئر کړم. نو دا باونډري لاین په پرایویټ باندې سټارټ و دا اوس ما په څه شي ختم کړلو په دغه کی ورډ پبلیک سره. مطلب دغه نه لاندې چې زه څه شی هم لیکم دا به اکسیسیبلی وید آبجیکټ د دغه کلاس آبجیکټ یې څه شی دی آبجیکټ یې ما سره اوس ګوره فی الحال ما خو څه شی لیکلی نه دی. زه دلته راسم آبجیکټ لیکم ګورم چې د دغه سره ما سره په ډاټ اپریټر څه شی ښکاري که نه ښکاري. دلته ما ولیکل آبجیکټ او ډاټ څه شی پکې شته نه دی ځکه نه ښکاري. دا ما ختم کړلو. زه واپس دلته راغلم فار ایگزامپل په دغه کې زه ډیفالټ کنسټرکټر لیکم. دا ډیفالټ کنسټرکټر مې صرف ولیکلو چې شی پکې ډیفاین کوم نه مطلب ډیفالټ کې مې پرېښو. اوس یې زه ګورم چې دلته ما سره دا ویزیبل دی او که نه دی ویزیبل. دا مې چې هغه کړل نو دا ما سره ویزیبل دی. اټ مین چې زه چې دا آبجیکټ جوړ کړم دا یو داسې سپیشلایز فنکشن دی چې دا به ډایرکټ د کنسټرکټر کال کوي. اوس د کنسټرکټر به زه ریډیفاین کم ځکه چې ما سره د دغه چې کوم ډیفینیشن پارټ دی هغه به زه ریډیفاین کم د خپلې مرضۍ ویریبل نه. اولنی ویلیو فار ایگزامپل 1 دی ما چې شی وکړلو 100 نه ما کړلو انیشلایز کړو. بیا موږ سره فلوټ دی فار ایگزامپل ما چې شی وکړلو د یو ویلیو نه مې انیشلایز کړلو. بیا موږ سره ډبل کوم دی از چې شی کم فار ایگزامپل دلته مې چې شی وکړلو دا ساغه مې ولا سایز مې ولا زیات کړلو مطلب پوینټ نه بعد ویلیو مې زیاته کړله. بیا مې چې وکړو لانګ او لانګ مې موږ سره نارملی په چې کوم موږ سره لیټیسټ 64 بیٹ ارکیټیکچر دی د انټیجر او د لانګ سیم سایز دی. دا موږ سره خو بهرحال که چا سره زاړه ورژن وي نو په زاړه ورژن کې انټیجر ته 2 بایټ میلاویږي او چې کوم موږ سره لانګ دی ته 4 بایټ دلته به د دواړو سیم وي. بهرحال دغه کې موږ شی وکړله یو انټیجر ټایپ ویلیو کې واچله انیشلایزیشن هم وکړو په دغه کاونټ چې کوم کنسټرکټر دی ډیفالټ. اوس په دلته زه راشم زه به څه وکړم زه به یو شو فنکشن پکې ایډ کړم. فار ایگزامپل ما یو شو فنکشن ایډ کړلو. اوس په دغه شو فنکشن کې دننه چې دا کوم ویریبل دی زه به دا ډسپلی کړم. فار ایگزامپل ا کولن لږ سپیس په پسې ورکړم او دلته به ا ولیکم مطلب په میموري کې د دغه آبجیکټ لپاره یو ویریبل جوړ شوی په لیبل ا سره هغه کې چې کومه ویلیو موږ واچله سټیټیکلی موږ انیشلایز کړله هغه ویلیو پرنټ کا. بیا موږ سره څه شی په میموري کې یو ویریبل د بی په نامه باندې کریټ شوی دی د آبجیکټ لپاره په هغه کې چې کومه ویلیو ده هغه موږ سره پرنټ کا. دغه نه بعد موږ سره سی یو لیبل ولګوه څه شي ته لیبل ولګوه یو لیبل میموري ته چې په باندې لیبل شی لګېدلی سی په کوم ځای کې د آبجیکټ په میموري کې او هغه موږ سره پرنټ کا. او په لاست کې به دلته زه څه شی ولیکم فار ایگزامپل دلته به زه په ډبل کوډ کې ډي ولیکم او ډي نه بس سیمه پکې نه لیکلی غلط کې وشولو دا به ماله په دا ایرر راکوي. نو دلته به زه څه شی کم زه به دا ایډیټ کم ځکه چې موږ ال لیکلی دی اسی په ځای باندې دلته ال دی که نه د لانګ دپاره نو دا به زه څه شی کم دا به زه ال کم. بهرحال دا موږ سره ډیفرنٹ ټایپ ډیټا دا به موږ سره په دغه باندې شو شي. زه به اوس شی وکړم لاندې به راشم په دغه کې چونکې په کنسټرکټر دا موږ سره اټومیټیکلی انیشلایز شوی دی نو دلته به زه شی وکړم په دغه آبجیکټ سره به دا شو فنکشن کال کم. شو فنکشن ما کال کړلو دا به زه سیو کم زه به چې شي کم زه به کمپایل کم ریکمپایل کم ځکه چې ما پکې نوې کوډ اډ کړلو
ریکمپایل شولو خو په دغه کې څه ورکړو ایرر ورکړو دلته مې سیمیکولن نه ما تاسو ته ویلي وو چې کمپایلیشن کې موږ سره د ایرر ډیټیکشن هم کېږي صرف کنورژن نه کېږي د تا کوډ د کمپیوټر کوډ ته مطلب د کمپیوټر چې کوم باینري لینګویج دی باینري لینګویج ته دا به زه بیا کمپایل کم کمپایلیشن کې چې کوم قسمه ایرر پکې وو هغه ختم شول دغه ځنه مې رن کړل چې رن مې کړل چې کومې ویلیو موږ په کنسټرکټر انیشلایز کړي یا اساین کړي هغه ورته اساین دي زه به اوس شی وکم زه دلته زه فار ایگزامپل شی لیکم په دوزه کې ما ولیکلو یو سټیټمنټ پلس پلس او بی جی او دغه نه پاس مې شی ولیکلو آبجیکټ ډاټ شو په آبجیکټ ډاټ شو باندې نو زه چې دلته دا کمپایل کم دا به مولا بیا ایرر راکړي ایرر راکړلو سلا ځکه چې دا امپلیمنټ شوی نه دی دا اوورلوډ شوی نه دی اوورلوډینګ لپاره به زه دلته شی ولیکم زه به اوس ریټرن کوم ویلیو ریټرن کېدو لپاره ما څه ولیکلو ما ولیکلو دا زه څه شی ریټرن کوم دغه کلاس آبجیکټ او په آبجیکټ کې دا ټول چې څومره ممبرز دي دا ټول ممبرز کاغه ډیټا ده او کا فنکشن دا ټول هم پکې دي نو ما دلته ریټرن ټایپ کې څه ولیکلو وایډ مو په ځای باندې مو ولیکلو کاونټ او کاونټ اني کلاس چې تی امپلیمنٹ کې دې شي چې ته د کلاس نامه نمبر ورکې نو دلته به ته نمبر لیکي کې دې شي ته ول خپل نامه ورکې دلته به خپل نامه لیکي یم په کیس کې د کلاس نامه څه کاونټ ته نو ځکه مو دلته کاونټ ولیکلو اکثر ځنې کسان دا لکیر فقیر غوندې راټاوه لګوي پروګرام کې یو قسم د کلاس نامه وي دلته کاونټ ولیکي نو بیا کمپایلیشن کې ایرر ورته راځي او په پیږي نه چې دا څه شی دی دلته به همیشه لپاره چې کوم قسم آبجیکټ ریټرن کې دغه کلاس نامه به لیکي زه د کاونټ کلاس آبجیکټ ریټرن کوم ځکه ما دا ولیکلو دغه نه پاس به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم اپریټر پلس پلس او موږ سره د پریفکس لپاره څه دا ورژن دی دلته به تاسو ته په کمنټ شکل کې ووم لیکم چې په بعد کې پته لګي په دا کې موږ د پریفکس انکریمنټیشن اپریټر اوورلوډینګ وکړلو ورسره دا کې څه شی ریټرن سټیټمنټ هم شته دی مطلب دا چې دغه په لاس کې به خامخا ریټرن سټیټمنټ چا به ریټرن کوي چې د کاونټ کلاس یو آبجیکټ نو دغه لپاره به زه دلته یو کاونټ کلاس ټیمپ آبجیکټ جوړ کړم اوس په دغه ټیمپ آبجیکټ کې ما سره ملټیپل ویریبل دي دغه نه مخکې به زه څه وکړم فار ایگزامپل چې کوم ا اول به زه هغه اپریشن وکړم a is equal to a plus 1 بیا به څه وکړم b is equal to b ځکه چې دا ملټي لاین سټیټمنټ دی که په ډایرکټ و اساینمنټ وکړلو نو دا به بیا انکریمنټیشن به شوی خو ته به افیکټ نه ښکاري دا درته وښام چې دا زه څه شي د په څه لمه داسې وکړل بیا مې ولیکلو چې d is equal to d plus 1 بیا مې څه وکړلو l is equal to l plus 1 وایي دغه نه بعد به زه څه وکړم په دغه ټیمپ ویریبل کې دننه ما سره a ویریبل دی دغه ته اساین کا a په دغه ټیمپ آبجیکټ کې دننه ما سره b او ویریبل دی دغه ته اساین کا b په دغه ټیمپ کې دننه d ما سره یو میموري لوکیشن دی دغه ته d ویلیو اساین کا نو دغه ته ما څه وکړلو دغه ته به زه اساین کم د d ویلیو بیا په دغه ټیمپ چې کوم میموري لوکیشن دی په دغه کې ما سره علم یو لوکیشن دی دغه ته د ال ویلیو اساین کا او په لاس کې به زه څه وکم زه به سمپلیفای ټیمپ ریټرن کم مطلب دلته ما څه وکړو ریټرن مکړلو اوس دا موږ وکړلو د څه شي لپاره د پریفکس انکریمنټیشن یونری اپریټر لپاره دلته به زه کمپایل کوم به قسم چې مساله پکې شته که نشته پکې ښه دلته ما څه کړی دی ایکول مې پکې پریښی دی دلته مم پکې پریښی دی دلته به زه څه وکړم دا به زه کمپایل کم کمپایل مکړلو اټ مین چې دا موږ ویلټ سټیټمنټ لیکلي دا موږ د رولز وایلیشن نه دی کړی چې نم دی کړی دلته به زه دا څه کم رن به کم چې رن کم نو ګوره تاسو د ډي پرې کومې چې ویلیوز دا وکړو دا څه 120 دلته ا څه شوه 121 دا 232 ته 233 دا 32 ته دا 33 شوله دا څه دی دا 3 دی 3 نه څه جوړ شو 4 جوړ شولو نو چې دا څومره ټایپ ډیټ هم د ټولې موږ سره د مختلف ټایپ مطابق څه شوله انکریمنټ شو په 1 باندې او موږ وکړه چې دلته موږ ریټرن سټیټمنټ لیکلی مطلب دا چې دا ریټرن شولو دا کمپلیټ آبجیکټ دلته موږ سره راغلی دی په دغه ځای کې څه شولو په دغه ځای کې راغلی دلته پیسټ شولو نو دلته موږ چې پیسټ شولو نو هغه نه بعد موږ څه کړله هغه آبجیکټ چې کومه ډیټا وه په هغه کې فنکشن هم شته دی په شو فنکشن باندې د دغه آبجیکټ چې کومه ډیټا وه دا موږ ډسپلی کړله خو اوس دغه نه بعد فار ایگزامپل که زه وغواړم چې دلته دا ټیسټ کوم په څه شي دپاره د پوسټ فکس دپاره فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو او بی جې نه بعد مې څه ولیکلو دا پلس پلس مې ولیکلو او زه بیا وغواړم چې د آبجیکټ سره زه شو فنکشن کال کم او دا اوس چې کوم انکریمنټډ ویډیو دا زه چیک کم کمپایل مې کړلو دا چونکې موږ نه امپلیمنټ کړی نو دا ماله ایرر راکړلو زه به راشم دا چې څومره کوډ موږ ولیکلو ځکه چې ډېر کوډ دی دا به زه د سره د کمنټه کاپي کم دغه ځای پرې کاپي مې کړلو
کنټرول سی دلته م کلیک وکړو دلته م پیسټ کړلو څه شی به وکم مخکې به لاړ شم صرف یوه ځای کې چینج دی اول خو دا چې دلته به ولیکم آی ان ټي په څه شي کې په دغه پیرنتیسس کې دننه او دلته به د پرینه څه شی جوړ کم دغه نه به د پرینه به جوړ کم پوسټ فکس نور هم دا سیم ټو سیم دی دلته به راشم کمپایل به کم کمپایل م کړلو ایرر پکې نشته دی کار یې وکړلو دلته به راشم دو ځنه م رن کړلو چې رن م کړلو ګوره دلته 120 دلته 121 شو دلته څه شولو 122 شولو اټ مین چې دا اوس په پریفکس او په پوسټ فکس په دواړو باندې مې موږ سره کار کی نو دا موږ وکتلو چې موږ که وغواړو چې یو آبجیکټ ریټرن کو نو هغه لپاره موږ څه شی لیکلی شو کوم قسم سینټیکس لیکو نو دلته دا شو اوس تاسو ته وخته ما وویل چې دلته که خیال وکړو د اوسه کې ما څه شی کړی دی دا ملټیپل اول ما دا اساینمنټ وکړلو هغه نه بعد ما دلته چې دا کومې ویلي دا مې اساین کړلی دا درته زه صرف وښوم چې شي لپاره دا یو پکې دلته ما کمنټس کړلو و دلته زه چې کوم په دغه کې زه لیکم چې A+1 هغه سټیټمنټ ما دلته ولیکلو اوس یې ګورو چې څه افیکټ پکې دا په کوم بلاک کې ولیکلو دا ما په پوسټ فکس کې ولیکلو دلته به یې وکم دلته به هم څه کړلو دا ما کمنټ کړلو او دلته به څه ولیکم دلته ما ولیکلو چې +1 اوس یې ګورئ چې څه افیکټ پکې راندرومي فار ایگزامپل دلته ما کمپایل کړلو کمپایلیشن کې ما سره ټیک دی که نه څه مسله یې ویر نه کړه چې ویر یې نه کړله دلته ما رن کړلو دا 120 دی 120 دی که نه دلته څه شی دی او دلته څه شی دی انکریمنټ نه شو که نه حالانکې اوما کار دی اټ مین چې دلته به اول په میموري کې چې کومه ډیټا ده آب اخ کوي دلته ګوره د اپریټر څه شی دی پلس د دغه ا نه بعد راغلی که نه نو په هر سټیټمنټ کې د ا کې چې کومه ویلیو پرته ده ا کې څه شی پرته ده 20 آی ساین شي هغه نه بعد جمع شي و دا چونکې سټیټیک ویریبل دی نه چې ځان کې د جمع شوي ویلیو وساتي نو په هر ځل په راتلو سره څه شی کېږي دغه پریویس ویلیو ما زړه پرنټ کړي نو دغې وجې نه دلته موږ شی لیکلی دی ځینې کسان داسې وي چې کوډ کمېدو کوشش وکړي لاجکس ورسره نه وي بیا په پوهېږي نه چېرې دا خو او دا خو یو قسم سټیټمنټ دی د دلته څه له کار نه کړي نو دا یې موږ سره دا ورژن موږ د دلته چې ملټیپل سټیټمنټ ولیکل نو دغه ریزن دا دی کلیر شول ورته دا به زه بیرته پکې چینج کړم تقریبا چې چینج شولو ښه دا به م کیسي کو دا که پکې ویم کار نه کړي ځکه دا افیکټ بعد کې را درومي کمپایل هم کړلو دا ټیک شو نو په دغه باندې کلیر شولو